زموږ چینل سبسکرایب کړئ آنلاین کلاسونو د پاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زیم قاری ابو سعید د السید قران اکیډمي د طرف نه تاسو په خدمت کې یو نو ویډیو سره حاضر یم نن ان شاء الله پنځم تختی تنوین سٹارټ کوم د ویډیو شروع کېدنه وړاندې کچرته تاسو یا تاسو بچي آنلاین سبق ول غواړي نو په سکرین باندې چې کوم نمبر تاسو ته ښکاري په دغه نمبر تاسو موږ سره د واتس اپ په ذریعہ او د کال په ذریعہ هم رابطه کولی شئ الحمدلله موږ سره د آنلاین قرآن خودلو سہولت موجود دی نو د سبق شروع کېدنه وړاندې چند خبرې ضروری دي اول خو د تنوین معنا او پیژنو چې تنوین څه ته وایي تنوین دا خبر ذهن کې دی چې دو زبر دو زیر دو پیش ته وایي که تاسو یاد وي په تیره تختی کې مونږ یو زبر یو زیر یو پیش ویل صحیح شو حرکات په دغه تختی کې به دو زبره دو زیره او دو پیش به وایي صحیح شو او دې ته هم مونږ تنوین وایو دو زبره دو زیره دو پیش ته تنوین وایو او دویم خبره چې کله دو زبر نه بعد الف راشي نو په دغه وخت کې بیا مونږ الف نه وایو صحیح شو صرف به دا میم وایو لکه میم دو زبر من میم الف دو زبر من به نه وایو صحیح شو که چېرته یو زبر نه بعد راشي نو بیا به الف وایو لکه با الف زبر با صحیح شو لکه تیر تختی همدغه شان بعضې اوقات د دو زبر نه بعد یا هم راځي نو دغه یا به هم مونږ نه وایو بس دا خبره ذهن کې دی دا وګوره دا الف راغلی دی نو دلته به الف نه وایو دلته الف راغلی دی دلته الف راغلی دلته یا بس الف او یا د دو زبر نه بعد چې راشي نو دا به مونږ نه وایو بس دا خبره ذهن کې کېدی او بل دا خبره هم ذهن کې کېدی چې تنوین کې مونږ به غنه کوو صحیح شو غنه مطلب دا نون آواز چې کم دی دا پوزې ته به وړو صحیح شو لکه من میم دو زبر من دا اواز چې کوم دي ته مونږ غو نه وایو ان شاء الله مخکې به د دې متعلق وضاحت وکړو خو صرف دا خبره ذهن کې دی چې تنوین کې مونږ غو نه کوو اوس سٹارټ کوو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ما پسې وایو ان شاء الله ډیره فائدہ وکړي میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 اوما تختی نمبر سلورم چې کومو هغې په شان دي صحیح شوه پهله به یو ټکې جوړو او بیا به هغې نه بعد په روانه وایو صحیح شوه با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 ثا دو زبر ثن ثا دو زیر ثن ثا دو پیش ثن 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 ذال دو زبر ذن ګورې دلته به یا نه وایو ما تاسو ته مخکې مو ویل ذال دو زیر ذن ذال دو پیش ذن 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 او دا خبر هم ذهن کې دي دا صرف د دو زبر خبره ده صحیح شو د دو زبر نه بعد الف راځي او د دو زبر نه بعد یا صحیح شو نو دا به نه ویلی کېږي زوا دو زبر زون زوا دو زیر زوین زوا دو پیش زون زون
زن زن زادو زبر زن زادو زیر زن زادو پیش زن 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 زن. پیج نمبر 9. سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 سن. صاد دو زبر سن صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن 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 سن. تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن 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 تن. دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 دن. طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش طن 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 طن. را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 رن. نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 نن. لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 لن. ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر دن ضاد دو پیش دن ضن ضن دن. یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش ین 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 ین. شین دو زبر شن شین دو زیر شن شین دو پیشن شن شن شن. جیم دو زبر جن جیم دو زیر جن جیم دو پیش جن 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 جن. کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 کن. قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 قن. خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 خن. غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 غن. حا دو زبر حن حا دو زیر حن حا دو پیش حن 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 حن. عین دو زبر عن عین دو زیر عن عین دو پیش عن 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 عن. ها دو زبر هن ها دو زیر هن ها دو پیش هن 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 هن. همزه دو زبر ان همزه دو زیر ان همزه دو پیش ان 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 ان. الحمدلله مونږه پټکو سره ویلو نو اخر کې ان شاء الله یو ځل پروانه هم وایو نو تاسو هم ما پسې وایي چې نور هم تاسو ته یاد شي.
من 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 بن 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 ون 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 فن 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 ثن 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 ذن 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 ظن زن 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 سن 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 صن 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 تن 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 دن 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 طن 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 رن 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 نن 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 لن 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 ضن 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 ين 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 شن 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 جن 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 كن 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 قن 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 خن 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 غن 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 حن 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 عن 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 هن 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 ان ان ان. الحمدلله مونږه پروانه سره هم سرته ورسولو. نو په اخره کې صرف تاسو نه پوښتنه کوم، نو تاسو ما ته په کمنټ کې ضرور جواب راکوئ چې مونږ ته تسلی ملاو شي چې تاسو زمونږ د سبق نه مستفید کیږئ او زمونږ په سبق باندې ښه پوهیږئ. سوال دا دی چې تنوین څه ته ویل کیږي؟ نو دغه جواب ما ته په کمنټ کې راکئ. الله مو خوشاله رجی. دعاګانو کې میا ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.